د خدای په نامه السلام علیکم ګرانو او خوږو زده کوونکو، هیله منیم چې تاسو ټول روغ او جوړ وو. ګرانو زده کوونکو، تیر درس کې موږ د صابون په اړه وویل چې د صابون فورمول څه وو، په څو ډوله وو. ګرانو زده کوونکو، نن موږ د کاربوهایډریټونو په اړه وایو چې په 85مه پاڼه کې یو. ګرانو زده کوونکو، تاسو د کاربوهایډریټ نوم اورېدلی او پوهیږئ چې کاربوهایډریټ څه ته وایي. بیا هم نن موږ د کاربوهایډریټ په اړه وایو. کاربوهایډریټ هغه مرکبونو ته وایي ګرانو زده کوونکو چې په هغه کې درې عنصرونه ډېر مهم دي، کاربون، هایدروجن او اکسیجن. څو عنصرونه؟ کاربو هایډریټونه. په دې کې ګرانو زده کوونکو څو عنصرونه ډېر مهم دي؟ درې عنصرونه، چې یو کاربن ده، درې عنصرونه، یو کاربن، بل هایدروجن او بل اکسیجن. همیشه په یاد ولرئ ګرانو زده کوونکو، که څوک تاسو نه پوښتنه کوي چې په کاربوهایدریتونو کې څو عنصرونه مهم دي، درې عنصرونه، یو کاربن، دا د کاربن سمبول، دا هم د هایدروجن او دا هم د اکسیجن. ګرانو زده کوونکو، د کاربوهایدریت عمومي فرمول CnH2OM ده. د دې عمومي فرمول CnH2O او دا هم N، دا د کاربوهایدریت عمومي فرمول ده. ګرانو زده کوونکو، کاربوهایدریت دلته چې موږ په فرمول کې ګورو ګرانو زده کوونکو، وګورئ دا د اوبه څه ده فرمول ده. یعنی په دې فرمول د کاربوهایدریت په فرمول کې د اوبه فرمول ترکیب ده. د همدې لپاره دې ته کاربن اوبه لرونکي کاربن هم ویل کیږي. خپل کاربوهایدریت یعنی اوبه لرونکي کاربن، چې دا اصطلاح غلطه ده ګرانو زده کوونکو، مګر د دې لپاره دا استفاده شوې ده. یعنی په خوا وختونو کې دا استفاده کېده، خپل کاربوهایدریت او اوبه لرونکي کاربن ته وایي، چې دا اصطلاح غلط ده. د څه لپاره دې ته داسې وایي؟ ځکه چې هغه مرکبه چې دا جوړوي داسې یو ترکیب لري، یا په دې عمومي فرمول کې H2O ده، چې یوازې H2O تاسو پوهیږئ چې دا څه ده ګرانو زده کوونکو، دا د اوبه فرمول ده. د همدې لپاره دې ته وایي چې دا اصطلاح غلط ده، مګر د دې لپاره استفاده شوې. بل ګرانو زده کوونکو، د کاربوهایدریت بل نومونه موږ دې ته قندونه هم ویلی شو، بل سکرایت هم موږ ویلی شو. یعنی که تاسو کاربوهایدریت وایي، قند وایي یا سکرایت وایي، درې واړه یعنی مترادف کلمات دي. مثلا د دې یو مثال ګرانو زده کوونکو، په CnH2O(N) دا M ده ګرانو زده کوونکو، دا څه ده؟ دا M ده. مثلا یو ګلوکوز ده، چې په ګلوکوز کې N شپږ ده او M شپږ ده. نو کله چې دا شپږ وي، د دې نه څه جوړیږي؟ CN د N په ځای موږ څه لیکو؟ شپږ لیکو. C شپږ، H2O دا هم شپږ. نو ګرانو زده کوونکو، C شپږ، H دوه ضرب شپږ، دولس، O شپږ. نو دا د څه شي فرمول ده ګرانو زده کوونکو؟ دا د ګلوکوز فرمول ده. ګلوکوز. بیا انشاءالله د دې په اړه وایو چې خپله ګلوکوز څه ته وایي. ګلوکوز. همداسې د سکروز، سکروز یا بوره، د هغه فرمول ګرانو زده کوونکو، د هغه فرمول ده سي په دې کې، په هغه کې سي ان، ان دولس ده او ام ام یولس. سي دولس، اچ دوه، او دا هم یولس. نو کله چې دا ضرب کو ګرانو زده کوونکو، دا سی دولس، اچ څو کیږي؟ اچ دوه ویشت کیږي. اچ دوه ویشت او او هم یولس. دا د څه شي فرمول ده ګرانو زده کوونکو؟ د سکروز. سکروز یا هم همغه بوره چې تاسو پوهیږئ بوره څه ته وایي. بوره. ها ګرانو زده کوونکو، په دې هیله چې زده شوي وي، دا عمومي فرمول ده چې N دا CN ده او دا هم M ده، چې مختلف قیمتونه اخیستی شي. بل موږ ویل چې په دې کې درې عناصر ډېر مهم دي، کاربن، هایدروجن او اکسیجن.
نو ګرانو زده کوونکو، دا چې دا په مختلف ځایونو کې په ډېر ځایونو کې د دې نه استفاده کیږي. یو دا ده کله چې موږ د کاربوهایدریت نه استفاده کوو، زموږ په بدن کې څه تولیدوي؟ انرژي تولیدوي. مثلا ګلوکوز چې خپله یو کاربوهایدریت ده، یا هم سکروز بوره چې تاسو خورئ، نو دا څه ده؟ دا زموږ په بدن کې د انسانانو په بدن کې انرژي تولیدوي. نو د دې فرمول هم موږ لیکو چې دا کله چې اکسیجن سره تعامل کوي، یا هم زموږ په وجود کې اکسیجن سره تعامل کوي، دا سوځیږي. نو د دې نه څه جوړیږي؟ دا هم موږ لیکو. تاسو پوهیږئ چې یو عضوي مرکب همیشه چې کاربن سره تعامل کوي، نو محصول یې څه ده ګرانو زده کوونکو؟ دا موږ څو درس کې ویلي وو، همیشه کاربن دای اکساید، اوبه او حرارت یا انرژي ده. خا د ګلوکوز فرمول څه وګرانو زده کوونکو؟ سی شپک اچ دولس او شپک. کله چې دا د اکسیجن په شتون کې دا سوځیږي، سوځیږي احتراق کوي، یعنی اکسیجن سره تعامل کوي. شپک مالیکول اکسیجن په پایله کې څه جوړیږي ګرانو زده کوونکو؟ محصول یې څه و؟ کاربن دای اکساید. کاربن دای اکساید، شپک مالیکول، اوبه. دا د اوبه فرمول H2O او بل E. همیشه محصول کله چې یو عضوي مرکب د خپل یو عضوي مرکب ته ګرانو زده کوون، کله چې اکسیجن سره تعامل کوي یا سوځیږي یا احتراق کوي، په پایله کې کاربن دای اکساید، اوبه او انرژي ترلاسه کیږي. نو د دې نوم دا د څه شي فرمول و؟ ګلوکوز. دا پوهیږي څه ده؟ اکسیجن. آفرین. نو دا کاربن دای اکساید، دای یعنی دو، دای اکساید. کله چې دا دوه نه وي ګرانو زده کوونکو، یعنی یوازې سی او وي، نو یو دانه اکسیجن ده، بیا یو ته مونو وایي، بیا د دې نوم څه کیږي؟ کاربن مونو اکساید. اوس دا دلته دوه ده، نو د دې نوم کاربن دای اکساید. دا هم اوبه او دا هم حرارت یا هم انرژي. خا ګرانو زده کوونکو، کله چې ګلوکوز دا سوځیږي، کاربن دای اکساید چې یعنی زموږ په وجود کې کاربن دای اکساید رامنځته کیږي، بیرته موږ د کله چې تنفس کوو دا څه کوو؟ بیرته خوشې کوو. دا چې تاسو سا اخلي، بیرته چې په هوا کې خوشې کوي، دا څه ده؟ دا کاربن دای اکساید ده. او بل اوبه او انرژي زموږ په وجود کې څه کیږي؟ زیرمه کیږي. همغسې چې موږ وویل، کله چې موږ د کاربوهایدریت نه استفاده وکړو، نو زموږ په وجود کې څه رامنځته کیږي یا تولیدیږي؟ انرژي. نو ګرانو زده کوونکو، اوس راځو چې څه رقم دا خپله ګلوکوز جوړیږي یا تولیدیږي. نو دلته لیکو ګرانو زده کوونکو، تاسو پوهیږئ چې معمولا نباتات د فوټوسنتیز یا ضیایي ترکیب په واسطه څه کوي؟ خپله هماغه خواړه یا غذا برابروي. اوس فوټوسنتیز څه ته وایي ګرانو زده کوونکو؟ فوټوسنتیز یا ضیایي ترکیب هغه عملیه ده چې نباتات د پاڼو په واسطه، یعنې د لمر د وړانګو نه، دا څه کوي؟ خپله خواړه برابروي. همدې ته موږ فوټوسنتیز وایو. نو کاربن دای اکساید او اوبه، کاربن دای اکساید، کاربن دای اکساید د هوا نه موږ وویل چې کله چې زموږ په وجود کې کاربن دای اکساید تولیدیږي، موږ بیرته څه کوو؟ دا خوشې کوو. نو کاربن دای اکساید د هوا نه. او بل څه ګرانو زده کوونکو؟ بل څه وو؟ بل اوبه. اوبه د ریښه په واسطه د ځمکې نه جذب کوي، یعنی نباتات هماغه په فوټوسنتیز عملیه کې H2O. نو د دې نه څه جوړیږي ګرانو زده کوونکو؟ د دې نه ګلوکوز جوړیږي او اکسیجن خوشې کیږي. د ګلوکوز فرمول سی شپک اچ دولس او شپک. او بل څه جوړوي ګرانو زده کوونکو؟ بل اکسیجن خوشې کوي. اوس د دې توزین لپاره شپک دلته او شپک هم دلته، دا توزین شو ګرانو زده کوونکو. چې نباتات دا د نباتاتو کار ده چې د فوټوسنتیز د عملی نه خپله خواړه برابروي. نو کاربن دای اکساید د څه شي نه؟ د هوا نه. کاربن دای اکساید د هوا نه اخلي.
او بل اوبه اوبه د زمکینه د تشی په واسطه د ری خ په واسطه او دا هم ګلوکوز جوړوي او دا هم اکسیجن څه کوي آزاد کوي د همدې لپاره وایي کله چې تاسو یعنی نیالګي کینوې نو د دې لامل ګرځي چې هوا پاکه شي ځکه چې هغه د فوټوسنتیز عملیې په واسطه څه کوي دا کاربن دای اکساید خپله جذبوي هغه څه چې موږ ضرورت نه لرو هغه څه کوي جذبوي او اکسیجن چې ټول انسانان ژوندي موجودات ورته ضرورت لري هوا کې خوشی کوي ښه ګرانو زده کوونکو دا و د کاربوهایدریت په اړه چې عمومي فرمولې موږ وویل په دې درس کې ګرانو زده کوونکو دا ډیر مهم و چې کاربوهایدریتونو کې څو عنصرونه ډېر مهم دي درې عنصرونه کاربن هایدروجن او اکسیجن د دې عمومي فرمول سی ان ایچ دوه او ام و د دې لپاره چې په دې فرمول کې ایچ دوه او یعنې د اوبه فرمول شتون لري دې ته اوبه لرونکي کاربن هم ویل کیږي چې دا اصطلاح غلط ده د همدې لپاره موږ کاربوهایدریت ته قند هم ویلی شو سکروس هم ویلی شو بیا د دې ډولونه په اړه انشاءالله په راتلونکي درس کې وایو ګرانو زده کوونکو بیا موږ وویل کله چې ګلوکوز اکسیجن سره تعامل کوي په پایله کې کاربن دای اکساید اوبه کاربن دای اکساید اوبه او انرژي ترلاسه کیږي خپله ګلوکوز د نباتاتو د فوټوسنتیز یا د ضیایي ترکیب په واسطه جوړیږي چې په پایله کې ګلوکوز او بل څه جوړیږي ګرانو زده کوونکو اکسیجن جوړیږي په دې هیله چې نننی درس مو په سمه توګه زده کړي وي ګرانو زده کوونکو تاسو کورنۍ دنده دا ده چې د دې هماغه مهم نکات چې ما وویل تاسو ته چې څو شیان ډیر مهم وو او بل دا تعاملات چې ما دلته لیکلی دا څو ځلې خپل کتابچه کې ولیکي تر څو چې دا تعاملات او د دې هماغه محصول تاسو ته زده شي ګرانو زده کوونکو که نننی درس کې یا تېر درسونه کوم ستونزه لري تاسو کولی شئ په کومنټ کې موږ سره شریک کړئ او که غواړئ د کتاب پی ډي اف ترلاسه کړئ تاسو کولی شئ د همدې ویډیو ډسکرپشن کې لنک موجوده د هماغه ځای نه ډاونلود کړئ د ویډیوګانو د ترلاسه کولو لپاره زموږ چینل سبسکرایب او ویډیوګانې مو لایک کړئ تر بله جلسې ښه وخت ولرئ خدای پامان